تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. رپورټونه دا وایي چې په پکتیکا خوست ولایت کې د اقانی شبکې فعالیتونه چټک شوي دي. دوی نوي وسلې هم ترلاسه کړي، نوي تجهیزات هم ترلاسه کړي دي، او پخوا چې مرکزونه د ډیورنډ د کرښې هغې غاړې ته ول، اوس یې د مرکزونه دې غاړې ته را انتقال کړي دي او خپل فعالیتونه هم ډېر چټک کړي دي. دې تر څنګ په ملي شورا کې د جنوبي زون وکیلان وایي چې د اخانی شبکه مستقیما د پاکستان د اسرائیل خوا څخه حمایه کیږي او هغې څخه مرسته ترلاسه کوي. دوه ورځې دمخه په پکتیا کې هم امنیتي وضعیت سم نه و. د شوات په سیمه کې د شپږو ولسوالیو لاره بنده شوې وه، همدارنګه د ګردیز زرمت لاره هم بنده وه، او په سرحدي ولسوالۍ پټان کې هم په سرحدي پوستو باندې جګړه شوې وله. خو موږ چې کومې خبرې د پکتیا له امنیتي چارواکو سره لرلې، هغې ویلې چې وضعیت تر کنټرول لاندې ده، دغه لاره بېرته خلاصه شوې ده. دا چې په دې وروستیو کې پکتیکا خوست ولې ورو په ورو د نامنۍ خواته روان دي، دلایل یې څه دي، د حقنی شبکې فعالیتونه څومره چټک شوي دي، او څوک کې تجهیز کوي، څوک مرسته ورسره کوي. دې تر څنګ اوسنی وضعیت په جنوبي زون کې مشخصا بیا په پکتیا کې څه ډول ده، په دې باندې په نننۍ بحث کې خبرې کوو. تاسو هم په بحث کې راسره ګډون کولای شئ. په بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی ډاکټر صاحب مجیب رحمان سمکنی، د پکتیا د خلکو استازی په ولسي جرګه کې راسره ده، او دې سره به دا مسایل مطرح کړو. سمکنی صاحب ډېر خلاص درته په خیر اغلاس. وضعیت په ټوله کې په جنوب کې او بیا مشخصا پکتیا کې څنګه ده اوس؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو لیدونکو اوریدونکو تخنیکي همکارانو ته د نیکې هیلو او احتراماتو په وړاندې کولو سره، تاسو ته بهتره معلومه ده چې تیرو څلورو میاشتو راهیسې په مجموع کې په جنوب زون کې یا په مجموع کې په ټول افغانستان کې، خصوصا په پکتیا او په جنوب زون کې، امنیتي وضعیت ورځ تر بلې د خرابېدو په حالت کې ده. خصوصا په پکتیا کې وضعیت ډېر زیات خراب شوی ده. که اوس مونږ د تیرو شلو پنځه ویشتو ورځو ته ځیر شو، نو هره ورځ ممکن تاسو د مختلفو میډیاګانو نه اورېدلي وي چې په پکتیا په دیارلس ولسوالیو کې، په هره ولسوالۍ کې هره ورځ یوه نوې پیښه کېږي. هلته په دولتي تاسیساتو باندې، په دولتي ځایونو باندې جنګونه کېږي او لارې بندېږي، چې د دې مختلف علتونه کېدلی شي. یو خو دا چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې خوست، پکتیا او پکتیکا د پاکستان سره اوږد سرحد لري، او د دغه په سرحد باندې بیا د مونږ د امنیتي ارګانونو بدبختانه پوره کنټرول نشته. دا چې تر اوسه پورې دوی کنټرول راوستلی وي، او هغه مخالفین چې هغه د پولې اخوانه تمویلیږي او هغلته رشد کوي، هغه دوی ډېر په ازادانه شکل دلته راځي. یو ویلت دغه ده. او دویم دا خبره هم ټولې دنیا ته بهتره اوس معلومه شوې ده چې د تروریزم اصلي مرکز پاکستان ده. کله چې پاکستان سره د پکتیا یا د جنوب زون دومره اوږد سرحد ولري، نو جوته خبره ده چې دا خلک په همدې لاره راځي. او حتی همدا اوس هم هغه راپورونه چې زموږ امنیتي ارګانونه لري، اکثره دغه خلک مخالفین د پکتیا د لارې او یا د کونړ د لارې راځي، او ټول افغانستان ته دوی په وظایف شمالي وزیرستان کې وروسته له عملیات نه دغه د مخالفینو د نفوس ساحه زیاته شوله، پراخه شوله. مشخصا د اخري شبکې په اړه راپورونه څه دي؟ دلته هم په وزیرستان کې چې کوم عملیات وشول، وزیرستان کې عملیات د تروریزم او یا د مخالفینو د ختمونې لپاره نه وشي، بلکې هغوی لپاره یوه دایوه بهانه وه چې دوی د دغو عملیاتو په نتیجه کې دوی لپاره یوه خلاره پیدا شي او دوی راوړي په افغانستان کې، داخل کې دوی مرکزونه جوړ کړي. ځکه چې وزیرستان هم دغسې یوه ساحه ده، صحیح ده، هغه تقریبا غرنۍ ساحه ورته ویلی شو، ځنګلي او غرنۍ ده، اما هغسې د پټونې لپاره چې کوم امکانات دوی په افغانستان کې بیا ورته پیدا کېږي، خصوصا د کونړ په غرونو کې او یا د پکتیا په غرونو کې، نو دغسې ښه مناسب ځایونه د دوی لپاره نورو ځایونو کې نه پیدا کېږي. او غیر د دې نه چې وزیرستان کې د عملیاتو هدف هم همدغه و چې باید افغانستان هدف همدغه و چې یو ځای نه د ترستان راوړي په پاکستان او افغانستان کې، دوی ځایونه ځای په ځای کې. ځکه دا پروژه داسې ډېره طویل مدته پروژه ده، د ډېر وخت نه په دې باندې کار کېږي. او دا داسې پروژه نه ده چې د ما د کلي ملا او د کلي طالب او د جومات طالب او هغه طالب چې هغه د وظیفو خوري او د خلکو د وظیفې راټولوي، او هغه د دومره توانمند چې هغه د نظامونه چپه کړي، د نظام لپاره د خطر سبب وګرځي، بلکې دغه پروژه ده چې نن په دې پروژه کې هم زه فکر کوم چې ما په شخصي اند، یعنی هغه سیاسي او اقتصادي پلانونه چې د دې پروژې پلي کوونکي خلک لري، د دې په څنګ کې یو هدف یې ممکن دغه اوسي چې د مونږ مذهبي رهبران، مذهبي خلک او ملایانو، دا خلک چې دي په مختلفو رنګونو سره
سره دوی بدنام کړي او په دې باندې د خلکو عقیده او په دې باندې لکه څنګه چې اوس په افغانستان کې څومره خلک چې عالم ته احترام لري دومره ممکن یو سیاسي رهبر ته احترام ونه لري. نو د دوی هم همدغه هدف ده چې دا خلک په مختلفو نومونو بدنام کړي، په آینده کې په دوی باندې د خلکو باور کم شي او خلکو ته یې د وطن او د خاورې د دښمن په نوم ورپېژني. تاسې ګورئ، تاسې که چېرته غربي میډیا ته متوجه شوئ، یعنی هغه د بشر حقوق چې په غرب کې ناقص کېږي ممکن هغه په افغانستان کې تر اوسه پورې نه شوي وي او نه وشي. اما که چېرته په یو جومات کې او یا په یو مذهبي ځای کې یو ادکترین کار هم پېښ شي، نو غربي میډیا وي دې ته ډېر وسیع نشرات کوي، یعنی ډېر وسعت ورکوي او خلکو ته په دې ښیي چې دا ورته ثابته کړي چې اسلام د وحشت او د دهشت دین ده. اما دا حقیقت همدا شی نه ده. نو هدف مې په دې کې لږ په ټولو کښې چې د خبرې نه لاړ نه شو، اوس د حقاني شبکې فعالیتونه څه ډول دي؟ داسې راپورونه هم شته چې نوي وسلې او تجهیزات یې ترلاسه کړي دي، دا تجهیزات یې له چا نه ترلاسه کړي دي او څه ډول دي دا فعالیتونه؟ مخکې د دې نه چې په وزیرستان کې دوی عملیات شروع کړي، دوی دلته په داخل د افغانستان کې په حکومت باندې د خلکو باور ختم کړو، یعنې دغسې یوه پروژه یې لاسته راوړه چې هغه دولتي چارواکي چې هغه په محلونو کې په ولسوالیو کې په دندو ګمارل شوي دي. دوی یعنی یو څه چې زه غواړم چې په ډېر زغرده سره دا خبره وکړم او په ډېر جرات یې وکړم، هغه دا ده چې د موږ په دولتي ارګانونو کې د مخالفینو لاسپوزي خلک ډېر زیات شتون لري، حتی په مهمو اجرایي پوستونو کې کار کوي. دوی اولین کارونه چې وکړل، تاسې ولده په دې اخرو کې مقررې وشوې، نوي خلک لاړل، داسې خلک لاړل چې هغه په هماغه مربوطه ارګان کې د مسلکي شخص په څېر، خو څه چې یو مامور په صفت هم چا نوم نه اورېدلی، دغه خلک دوی واستول اطرافي ولسوالیو ته، ولایاتو ته، هلته یې په دندو وګمارل. چې فکر کوم د دوی هدف همدغه و چې دغه خلک چې واستو دا به غیر مسلکي خلک وي، د منطقې د خلکو سره به بلدیت ونه لري، د منطقې د عنعناتو او رواجونو سره به بلدیت ونه لري، نو خلک به د دوی نه ستړي شي، خلک به د دوی سره خپله همکاري نه ښیي. نو کله چې دوی دغسې یو بستر د خلکو د په پروګرام لپاره تیار کړو، بعد هغې نه په وزیرستان کې دوی عملیات شروع کړل. چې عملیات شروع کړل، دا خلک راووختل. د راوختېدو یو علت یې هم همدغه چې د ولایتي ادارات کې ضعف هم یو له مهمه اساسي، یعنی دلته څوک کېدلی شي، یو که علتونو باندې خبرې وکړو، یو علت د پاکستان سره د اوږد سرحد شتون ده، دویم د موږ خپله په کشفي امنیتي او کشفي ارګانونو کې ضعف او د هغو سره د امکاناتو نه موجودیت، او د دې په څنګ کې چې یو څه چې هغې ته اشاره باید وشي چې موږ په امنیتي او کشفي ارګانونو کې داسې خلک اوس هم لرو چې هغه د دښمن سره یا د مخالفینو سره اړیکې لري. یعنی په ډیرو ځایونو کې دغسې خلک شته دي چې هغه چون د موږ امنیتي ملي یوه معتبره اداره ده د افغانستان، یعنې د نظام سترګې دي، همدارنګه نور کشفي ارګانونه په دوی کې دغسې خلک مقرر شوي دي چې هغه دښمن ته لاره ورښیي، مخالفینو ته لارې ورښیي، حتی هغوی دپاره تحصیلات او تجهیزات آماده کوي. دا که چېرته تاسې ولسوالیو ته لاړ شي، هلته د خلکو نه په اطرافي ولسوالیو کې پوښتنې وکړئ، تاسو ته به ډېر په زغرده دا ووایي چې فلانی د فلانی سره خبرې کوي، فلانی د فلانی سره لندن لري. نو دغه هم کېدلی شي. علاوه د دې نه د دې په علتونو کې خبرې وکړو، د دښمن په ګټه ډېر زیات تبلیغات کېږي، یعنې په اکثرو ځایونو کې موږ دغسې لیدلی دي چې هلته 15-20 نفر راوختي وي، یو ځای نه چریکي عملیتونه یې شروع کړي وي، اما د هغې په نفع دومره تبلیغات پوشي چې 1500 کسان پلانکي زیات راغلي دي، 2000 راغلي دي. دوی په دې تبلیغاتو په اساس غواړي چې د خلکو ذهنونه خراب کړي، خلکو مورال ضعیف کړي، او خلکو ته دا وښیي چې حکومت چې د هغه ناتوانه ده او ضعیف ده، هغه د خپلو خلکو نه او د خپلې خاورې نه دفاع نه شي کولی. نو دغه تبلیغات هم د مخالفینو دپاره ډېر ګټور ثابت کېدلی شي. او علاوه د دې نه که چېرته موږ تاسې وګورو، اوس په اکثرو ولسوالیو کې، په اکثرو ولایتونو کې چې جنګ کوي، د موږ پولیسي کوي، ملي پولیسي کوي، چې په ډېره لوړه روحیه او په ډېر لوړ مرام باندې دوی جنګېږي او د خپلې خاورې نه دفاع کوي، اما بدبختانه هغه څوک چې نن په افغانستان کې جنګېږي، هغوی دپاره جنګي امکانات هېڅ په لاس کې نه ورکولی کېږي. نن ټول امکانات د جنګ کې دي، هغه د ملي اردو سره دي، او ملي اردو بدبختانه چې موږ وسلوال پوز ورته ویلی شو، او نوم یې هم دلته ملي اردو ده، اما بدبختانه چې دا یو ملي اردو نه ده، دا یو ملیتي اردو ده. په اکثرو هغه ځایونو کې پښتنو نشینو سیمو کې که تاسې وګورئ، دغسې څوک رالیږلي دي هلته چې هغه واقعا قومي تعصبات لري، نه غواړي چې دا بېلګه پکتیا کې د ما چې کوم علتونه درته ویل، په ټولو کې عمده علت د پکتیا کې د ملي اردو د نور امنیتي ارګانونو سره نه هماهنګي ده، یعنې همیشه دپاره د ملت نمایندګانو، قوماندانانو، والیانو او د خلکو، د محلي خلکو، د دوی نه غوښتنه کړې ده چې وروره پلانکي ځای کې دښمن ناست ده او د دې ځای نه موږ تهدیدېږو.
اماده دی غو سره همکاري نه کړي دا خبره زه ډیر په واضح ډول کوم هتا رئیس جمهور ته مونږ دا خبره رسولې د وزیر صاحب دفاع سره ناس چې مخامخ می وزیر صاحب دفاع سره هم دغه دی پکتیا دی لوی پکتیا دی مونږ د جنوب د زون امنیتي چارواکي راوخته دي په مجلس کې ما دا خبره ورته کړې ده چې ملي اردو د مونږ سره هیڅ نه همکاري نه کوي یعنی تاسو وګورئ څومره چې جنگ کړی هم د پولیسو کړی ده یا محلي پولیس کوي یا ملي پولیس کوي یا سرحدي پولیس کوي یعنی زه واقعا د یو وکیل په صفت زه په خپلو سرحدي پولیسو نه یو په محلي پولیسو باندې په ملي پولیسو باندې واقعا افتخار کوم دوی په کوم رول دوی جنګیږي اما هغه څه چې هغه نن په پکتیا کې ملي اردو یې کوي یعنی په ټیټه سطح نه په رهبري سطح کې دوی پکتیا ته ښه نیتونه نه لري او دوی نه غواړي دا هماهنګي یوه ستونزه هم شته او په پکتیا په څومره ولسوالیو کې اوس امنیت دی یعنی څومره ولسوالۍ واخیر یعنی په امنیت په ټول افغانستان کې اوس نشته په داخل د کابل په ښار کې امنیت موږ نه لرو نو په پکتیا چې وه سرحدي ولسوالۍ ده هلته به امنیت څنګه روشي او دا یو نسبي امنیت چې موجود ده یعنی زه دا خبره ویلی کړم چې د نسبي امنیت موجودیت په پکتیا کې هغه هم د کومي تړونو د کومي تعهداتو خبره ده په تیرو دوو هفتو کې درې ځلې موږ د سرحدي ولسوالیو خلک په خپلو منځو کې سره ناستې غونډې سره کړې دي چې حکومت ضعیف ده په حکومت کې فساد موجود ده یعنې د موږ امنیتي ارګانو د فساد نه خالي نه دي همدا اوس تاسې که لاړ شئ په پکتیا کې موږ هلته محلي پولیس چې کوم لرو د محلي پولیسو دپاره هغه امکانات چې د مرکز د خوانه دوی ته په تخصیص کې ورکولی کېږي باندې خبره کوو د عیاشې او بعتې او د تشکیل ستونزه هم په خپل ځای باندې ده تیره ورځ مال خبرونه کې مې د خوست ولی صاحب سره خبرې کولې بل ورځ مو د پکتیا د امنیت قمندان سره خبرې کولې هغه ډیر ډاډ ورکوي وایي چې هیڅ نو ستونزه نشته په دې ساحاتو کې د خوست ولی صاحب کا ډاډ ورکړی وي د خوست ډاډ ممکن یو څه حقیقت ولري هغه په دې دلیل چې په خوست کې همداوس هم د ائتلاف قواوې هلته شتون لري مرکز موجود ده یعنی دا په دې معنا نه ده چې خپل د خوست والی صاحب یا د خوست امنیتي او کشپی ارګانو د امنیت راوسلی هلته ائتلاف قواوې موجود دي هغوی نه غواړي چې د دوی په خوست کې د دوی په موجودیت کې ناامني پیدا شي او دوی بدنام شي یعنی همداوس هم ګوره تاسې ولیدل چې کله چې د ائتلاف قواوې د افغانستان د اکثره ولایتونو نه وتلې نو اولین به دا سوال د دوی د خونه مطرح کېدو چې آیا د افغانستان ملي فوج او ملي پولیس او زموږ داخلي امنیتي ارګانونه به په دې وتوانی چې دوی د افغانستان امنیت ونیسي یعنی یو د علتونو نه د امنیت د خرابېنهامدا کېدلی شي پکتیا کې چون وضعیت د تېرو کلونو په نسبت څه چې د تېرو شپږو میاشتو په نسبت ډېر زیات خراب شوی ده هلته که هر څوک د امنیت ډاډ ورکوي یعنی داسې ډاډ د خلکو ته ورکړي چې موږ در سره یو په دې د خلک قانې کې چې خلک په دې وپوهېږي چې واقعا حکومت د موږ سره سره ده که چېرته د خلکو اعتماد په حکومت باندې پیدا شو زه اطمینان ورکوم چې دښمن بیا دومره قوي نه ده فکر کوئ چې دغه ډاټ سم نه ده یا سم د پکتیا او زه سم نه تحلیل کیږي خلکو ته دا ډول نه ویل کیږي یا د اقل مرکز ته په هغه ډول سره چې وضعیت دغه وضعیت نه ورته ویل کیږي بلکې ورته وایي چې وضعیت ډېر ښه ده او دا هم یوه ستونزه ده چې ریجات تاسو شاید خبر وایي چې یو درې تقریبا درې هفتې مخکې د پکتیا د پټان ولسوالۍ په سرحدي ولسوالۍ باندې جنګ وشو هلته یو څو پوستې د موږ د سرحدي پولیسو نه ونیولی شوې یو قرارګاه چې وه هغه یې وسوځوله هغه نظامی تجهیزات چې دوی د دې مرکز نه ایستلي دي همدا اوس هم د پټان د ولسوالۍ پورې مربوط د مقبلو په یوه سیمه کې موجود دي که چېرته دوی واقعا دا ډاډ ورکوي ولې هغه خپلې حملې نشي راوستلی خپلې رینجرې چلته درولې دي ونو لاندې ولاړې دي په عام میدان کې ولاړې دي ټول خلک پسې تېرېږي ور تېرېږي آیا دوی دپاره دغه د شرم ځای نه ده چې دوی خپل د امبې او رینجرې او د شکې چې ترنه وړي دي همالته درولې دي خلک په تېرېږي ور تېرېږي خلکو ته ښیي چې دغه د حکومت امکانات دي تجهیزات دي موږ ته نه راوړي دي یعنې دا خو د موږ دپاره ډېر د شرم ځای به نه وي حتی دغسې څوک ملګري مسافر چې په دې لارې تېر شوي دي هغوی ویل چې کاشکې زه خپل ځوان قرباني کړم زه ځوان مړ کړم دغه شی باندې مخالف لاس کې نه اوسي یعنی دا ډاډ دوی خلکو ته نه ورکوي دوی د فقط دا وکړي همدا اوس دوی وظیفه سمه سرته رسولې ده هغه دنده چې لري یا مسؤلیت چې مخکې عرض وکړه چې په پکتیا کې چې تر اوسه پورې په امنیتي ارګانونو کې کار کړی ده ملي پولیسو کړی محلي پولیسو کړی سرحدي پولیسو کړی ده یعنی نسبي دا سمه چې وایي سر په سره همدا اوس هم هغه پوستې او قرارګاوې چې د موږ د سرحدي پولیسو مخالفین ونیولې دا هم د دوی د وظیفوي غفلت په اساس نیولې شوي دي په دې نیول شوي چې دښمن ډېر قوي راغلی و په دې باندې غږېږو چې څه ډول یو وظیفوي غفلت منځ ته راغلی ده خو له هغه نه مخکې قدرمنو لیدونکو اوس یوه لنډه وقفه لرو تر لږ ځنډ وروسته ملتیا وکړئ.